وکړي نو زمونږ حکومت لپاره کار دی یو کال پاتې دی چې یو مارشل پلان دې ایجوکیشن لپاره جوړ کړي کوم ډیگری کالج چې بند دي دا غو ته پرم څه پکار دی ځکه چې دا ملک د علاقه نور په غلا نه چلیږي دا په کمیشنونو نه چلیږي دا کومنګ د فاټا سیکریټریټ یا د پولیټیکل دفتر نه منګ دلته بلیک هول جوړ کو یا منګ دینه برمودا ټرایانګل جوړ کو او دا هر سراځي ولته ډوبېږي لکه زبردوی ما چې په 13 کال کې په ایجوکیشن کې زمونږ د پولیټیکل ایجنډا 50 کروڑ روپۍ میشوي دي دا ډېر د افسوس خبره ده چې یو خو زمونږ فند ډېر کم فند یو پاره کې مله د دې نه فند لپس کیږي د پولیټیکلانو واغی صرف د دې د پاره کوي چې راځه کینم په ټینډر کې مزناسته ما په کمیشن کې مزناسته ما که څوک زما کې خرڅې مال په کرا کوي چې څوک سره جوړې مال په کرا کوي دا به د ملک څنګه ترخی کوي د ټولو نه ول زما په خیر باندې حکومت لا د دې پولیټیکل اډمنستریشن خلاف یو اپریشن پکار دی دا رد الفساد د ټولو غټ فساد په دې کارو نه کې ناشته رد الفساد کوي نو ول شروع د پولیټیکل ایجنډ نو کوي د ټولو غټ فساد دی دا خلک جنگول خلک د یو بسره بد اعتماد کوي ډیواید اند رول دا کمیشنونه دا دلته دا د خلکو دا د پټکی شملې د دې بیزتی کول دلته سیاست کول دلته د پیښور سیاست دلته راوړل چې دغه پارټي سیاست یې دلته کول زما په فکر باندې دا نیوټرل خلکو په خوا به انګریزان چې راتلل اوس دا پولیټیکل ایجنټان د فساد جرړه ده زما په خیال باندې رد الفساد دی اول د دینه شروع کی ان شاء الله تعالی چې د پاکستان کې به خدای خیر هم راولي امن به هم راولي ځکه چې د فاټا امن تړلی شوی دی د پاکستان امن تړلی شوی د فاټا سره او د فاټا کې موجوده فاټا اوس خلاړه خیبر پختونخوا شو الحمدلله د خیبر پختونخوا امن د موجوده فاټا سره تړلې ده او د دې فاټا امن چې کوم دی هغه د ایماندارو افسرانو سره تړلې ده او بیا د کې عوام چې کوم دی هغه د واک اختیار خوندان هغه په کار دي چې د کې عوام به دغه کمیټیانه وي دغه دلته لوکل ګورنمنت وي دلته دغه ناظمان وي در روان دي ان شاء الله نو کدا د وخت نشوي او د فسادیان تلی وي د ملک اوس په ترقی وي په دې باندې ربونو کربونو روپۍ د کوکنارو په فندونو کې راغلي دي په نارکاټکس په فند کې د دې خلکو د دې روډونو د پاره راغلي وي د دې بیلې د پاره راغلي وي د دې د کوالټي لایف د پاره راغلي وي په افسوس چې هغه پیسې لاړې په بنگلو باندې ولګېدلې په آباد کې به غټ غټ بنگلې جوړو شولې پلازې به جوړو شولې په اسلام آباد کې خلکو په کاروبارونه شروع کړل او زما په خیال چې دلته څوک پولیټیکل پاتې شي دا ونسلو ته به ضرورت نه بیا څوک فارم هاوسز جوړي څوک بیا رائډینګ شوقونه شروع کړي څوک د بل څه خبر را ختمو مده چې ان شاء الله د دې خلاف به کمپین هم چلو او خپل ترقیاتي کارونه هم ان شاء الله کوو او ان شاء الله کامیابی د حق او د سچ موږ په حق او په سچ ولاړو ان شاء الله زموږ به ان شاء الله کامیابی به خدای راکړي او دعا وکړو چې الله دې موږ له توفیق راکړي.